په افغانستان کې د ترهګرو ډلو په پیاوړي کېدو اندېښنې نړیوالو تازه څه ویلي او په افغانستان کې څه روان دي؟ خو ذبیح الله مجاهد د نړیوالو دې تازه څرګندونو ته کوم غبرګون ښودلی او څه یې ویلي؟ ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو، السلام علیکم. د ډلهییز امنیت د تړون سازمان سرمنشي په افغانستان کې د ترهګرو ډلو د پیاوړتیا په اړه اندېښنه ښودلې ده. د ډلهییز امنیت د تړون سازمان په افغانستان کې د ترهګرو ډلو د پیاوړي کېدو او له افغانستانه د دې سازمان غړو هیوادونو ته د نفوذ کولو په اړه اندېښمن دی. د دې سازمان سرمنشي ایمانګلی تسما ګامبیتوف، چې پرون یې په مسکو کې د ډلهییز امنیت د لوړ پوړو چارواکو یوې غونډې ته خبرې کولې، وویل د بېلابېلو تروریستي ډلو تر څنګ هغه وسلوال چې د مخدره موادو په ناقانونه تولید او قاچاق کې لاس لري په افغانستان کې د پیاوړي کېدو په حال کې دي. د ډلهییز امنیت د تړون سازمان پرون په خپله ویبپاڼه د ایمانګلی تسما ګامبیتوف له قوله لیکلي، له افغانستان څخه پیچلي ګواښونه د ځانګړي اندېښنې وړ دي. خو د طالبانو د حکومت ویان ذبیح الله مجاهد بیا دا نه مني چې ګنې افغانستان کې ترهګرې ډلې د پیاوړي کېدو په حال کې وي، او یا هم داسې ګواښ موجود وي چې د افغانستان خاوره د بل کوم هیواد په ضد وکارول شي. هغه ویلي اسلامي امارت هیچا ته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د چا پر ضد استعمال کړي او یا هم دلته تهدید جوړ کړي. په دې اړه مو په کراتو خپل نظر څرګند کړی او یو ځل بیا هم ټینګار کوو چې په دې اړه چې څه خپرېږي یا تصور کېږي سم نه دي. د ډلهییز امنیت د تړون سازمان شپږ غړي هیوادونه لري چې روسیه، ارمنستان، بیلاروس، قزاقستان، قرغزستان او تاجکستان پکې شامل دي. د دې سازمان د غړو هیوادونو ولسمشرانو د تیر کال په غوی میاشت کې هم په خپله غونډه کې د افغانستان روان وضعیت ته اندېښنه ښودلې وه، او له دې هیواد سره یې د خپلو پولو د امنیت د لا ټینګېدو لپاره د تیاریو خبر ورکړی و. دوی پریکړه کړې وه چې له افغانستان او نورو هیوادونو سره به د خپلو پولو امنیت ټینګوي. له دې وړاندې په سیمه کې یو شمېر نورو هیوادونو هم په افغانستان کې د ترهګرۍ د ګواښ د زیاتېدو په اړه خپلې اندېښنې روښانه کړې وې. له دې ډلې هند و پاکستان ویلي افغانستان کې بهرني ترهګر شته چې اوسمهال د پیاوړي کېدو په حال کې دي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د مارچ په اتمه یو راپور کې وویل په افغانستان کې لږ تر لږه 23 ترهګرې ډلې فعالې دي، او هغوی به وکولی شي چې په دې هیواد کې امن پټنځایونه پیدا کړي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا د مارچ په اتمه په یو راپور کې اعلان وکړ چې هیڅ داسې نوې نښه نشته چې د طالبانو حکومت د بهرنیو ترهګرو ډلو فعالیت محدود کړي، خو برعکس دغه ډلې په ازادانه توګه فعالیتونه کوي. د دې تر څنګ د مارچ په 23مه د امریکا د متحده ایالاتو د مرکزي قمندانې سینټکام عمومي قمندان جنرال مایکل کوریلا په افغانستان کې د داعش ډلې احتمالي شمېر 2250 تنه وښود، او ویې ویل چې بهرني ترهګر هم پکې شته. خو د طالبانو حکومت د تل په څیر دا څرګندونې رد کړي او ویې ویل افغانستان کې هیڅ بهرني ترهګر نشته.